شاه منصور وأمير المؤمنين في التفسير فنا في التوحيد بلبل توحيد وميدان در روحانیت کی د خپل دور قطب الارشاد دا صفتی نمونه د حضور ذاتی نم محمد د کائنات د پیدائش نه 2000 کاله مخکې ورته الله یخلی دنیا ته راغلی نه دی دنیا وجود نشته او استاد آقا شام بیانی رمضان المبارک کې خلق د تلاوت زور کوي ولي وی بده میاشت کې قران کریم نازل شوی دی بده میاشت کې صاحب قران محمد رسول الله نازل شوی دی بده کې درود شریف په کثرت سره لولا نو ابن عربی د حضور پاک 1000 صفتی نمونه لیکلی دی 1000 جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ مستقل کتاب لکلی دی 1500 صفتی نمونه د محمد رسول اللہ لیکلی دی محمد حاشم ٹھٹھا کی سن ٹھٹھا زمان پا اکابرو کے دی 1177 صفتی نمونه د محمد رسول الله لیکلی دی مستقل کتاب دی حدیقت الصفا فی اسماء النبی المصطفى موسیٰ خان بازی رحمت اللہ علیہ د جامع اشرفی لاہور شیخ الحدیث 805 صفتی نمونه د محمد رسول الله لیکلی دی دا د محمد رسول الله صفتی نمونه شان د شان دنیا نن خبر نشو د خپل محبوب د مقام د حضور په حسن درته یو خبره کومه عائشہ صدیقہ فرمایي وی د مصر جنکو خود یوسف علیہ السلام په حسن باندې خپل ګوتې غوسې کړي ګوتې چړې ولا ورکړي میوي ورته کې خو دي چړې ولا ورکړي یوسف علیہ السلام راو بارک چې هغه ته وکړه الله حسن دوی دی هغه میوي هغه چړې په دې ګوتو راځي هغه عظیم شخصیت هغه فقيه مفتی محمد فرید صاحب نور الله مرقده په میدان د فقاهت کې چې دا فقاهت دا هغه فقاهت په خپل حیرانو هغه به مسله دا ده چې میوه چاته دینو کټ کوي ما ځکه چې سلیخي میوه وروړ نو کټ کړی نه و او دا هغه په طبیعت کې نفیس والو مالته کې به کټ کړه خوړل به نه چې بل ورته چاړه کې خو د اله به خوړه عائشہ صدیقہ فرمایي وې د مصر دی جنکو رحمت للعالمین حسن لیدلنو کده مصر دی جنکو د محمد رسول الله حسن لیدلوي پس د کتبه پخپل جگر باندې چړی راخ کلیوي پخپل جگر اقبال ذکوی وی حسن یوسف پی کٹی مصر میں انگشت زنان سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب یوسف پا حضر غجی نکو گوتے گو سکڑی ستا پا حسن باندے دا عمر غند بہادر زان قلم کئی دا صدیق غند بہادر زان قلم کئی لا دا حضور دا حسن خانا وس خبر ختمو ما مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ پر ذکر الموت دی وی اکبر بادشاہ په خپل محل کې نو دا چې خوب ولې جوړ کړ ورکړه نو ټوپ پې کړ
به سترګو بیا به ټوپ کو 3 ځله ټوپ کو وی بیربل ور سره ناستو وی بیربل ورته وی چې اکبر ولي وی دا قبر د تیارونو یریدم دا خبر دی موقع سره درل چسخوانو ما بیربل ورته وی اکبر د مسلمان په قبر کې تیاری چرته حضرت تانی فرمائی بیربل لا خبر ده لکه ترنګې په بنیاد کړی دا خو حقیقت وی دا څه دی خبر دا څه دا وی چې کله محمد رسول الله په مخ د ځمکې تشریف فرماو اغرنا د نبوت د مسلمانانو کورونو ته سپلای کېده او چې کله روز اطهر ته تشریف وړلې دي نو د روز اطهر نه او د گنبد حضرانا اغرنا د نبوت د مسلمانانو قبرونو ته سپلای کیږي الله دې تاسو زمون د مردگانو قبرونو ته د گنبد حضرا اغرنا سپلای کیږي محمد قاسم نانوتوی زکوی وہی سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کونوں مکان کو سجایا گیا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ روزہ پر ولاڑ دے اور عشق و محبت اشعار ہوئی سوئی وہی دمکتا رہے تیرے روزے کا منظر سلامت رہے تیرے روزے کی جالی ہمیں بھی آتا ہو وہ شوق ابو ذر ہمیں بھی آتا ہو وہ جذبہ بلالی شیخ الہند سوئی جنت تا خطاب کی وہی تجھ میں حور و غلمان رہتے ہیں میں نے مانا ضرور رہتے ہیں میرے دل کا طواف کر اے جنت میرے دل میں محمد مصطفیٰ رہتے ہیں لیکن خبر میں اوپر درسا اس ٹوٹ خلوص دل سا دی سال ثواب پر بنیاد باندھے یوسل الحمد او دریز لسورت اخلاق دا بقولو مرحوم تبداغی ثواب کو مسئلہ دادا علامہ ثانوی نے تپوس کیږي د خپل مردگانو تپس سوولولو امداد الفتاوا لومبی جلد 492 صفحه اختار کا حضرت ثانوی اور دوی ويقرأ من القرآن ما تيسر له چې د قرآن کریم نظر په آسانی اغول ولا یوسف لودیانوی رحمت اللہ علیہ نے تپوس کیږي د خپل مردگانو پسې سوولو مخبل فتاوا درین جلد کې په 173 صفحه باندې لیکي سورۃ یاسین ور پسول ولا الهاکم التکاثر ور پسول ولا اذا زلزلت الارض زلزالها سورۃ الاولى آیت الکرسی ولا او بیا ورپسې زمون د ګناګار او عاجزانو امیانو د پاره خبره کړی وی سورۃ فاتحه ولا سورۃ اخلاص ولا دا غي ثواب ورته یو تفسیر دی دیار لفظ جلد یو لسم جلد په 121 صفحه باندې د دې صاحب مور وفات شو د سورۃ احقاف تفسیر ختمی اغي فصیلی کی وی دا تفسیر کتل کو حضرات په درخواست دے چې زما والدی پسې او والدینو پسې یو ځل سورۃ فاتحه یو درې کړه د سورۃ اخلاص اولولي دا غي ثواب دی ورته وبخي زه هم دا خلکو ته ثواب دعا کوم حضرت ثانی نے تپوس کی یو سڑی یو ځل سورۃ فاتحه اولوستا یو کسته وبخلا خو ثواب هغه ته اوس کته ډیر ویل
نو ټول ته دا ثواب تقسیمیږي. حضرت تانوی وینا ټول ته الله پاک د سورۃ فاتحه پورا اجر او ثواب ورکړي، ځکه حضور د امت لپاره قرباني کړې ده. نو کچری دا ثواب تقسیمې دي په قربانۍ کې زموږ وختم نه رسی بیا، خو ټول ته دا قربانۍ مکمل ثواب رسی. دارنګي د مشکات شرح مظاهر حق دویم جلد 60 صفحه وګوره. پاغي کې امام احمد بن حنبل وی د خپل مردگانو پس سورۃ فاتحه ولا سورۃ اخلاص ولا قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس ولا داغي ثواب او توبه. نو یو تعزیت دی، اساس د اناس تعزیت دی، دویم ایصال ثواب دی. چې دا ایصال ثواب شي دا د مرده د لپاره ډیره بهتره خبره. تقی عثماني په مدینه منوره کې علماء ته طلباء ته تقریر پاغي کې فرمایي تقی عثماني سے کتاب سراواله شروع کې لاول دې مصنف پسې سورۃ فاتحه سورۃ اخلاص سے ایصال ثواب کا کتاب کے ختم کی بیا اور پسې سورۃ فاتحه سورۃ اخلاص چې الله دې مصنف هغه علوم تاسینی طرف ट्रांसफर की दे किताब علوम अल्लाह नसीब की और पसिरात मुस्तकीम ने इस्तिकामत अल्लाह नसीब की न बदग बुनियाद वाले